ذا قران لائق دا قدسان خالق الدنيا ذا قران مخلوقاته مولاه غني مولاه سبحان الله سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم اذا السماء فطرت واذا الكواكب تثرت دمناري اسلامي رادیو قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو د قران کریم د ترجمه خبرونه دا نن نه در زمنګا سوره انفطار چې په ترتیبه مشابه کې دوت هم سورته شروع کېږي په دې سورته کې هم د فار د اثبات د قیامت اغا هم عالم چې د اغاز ذکر کېږي د قیامت عالمي او دارنګې اثبات د دا قیامت او انسان لره زورونه ور کولې کېږي چې د دا ورځ نه ته سشي غافل کړی بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء فترت کله چې اسمان ووچوي او اذا الكواكب انتثرت او کله چې ستوري ودورېږي ان فترت فتره تازه چودلو تویل شي یعنی اول زل ب ووچوي چې د دینه مخ کې پکه پتور نو لکه چدې یو بچي اول غا خراوخه جي ان عرب واي فاتران نابل بعيري او و اي ذل كا وك وانتصرت او کلچ استوري اود وليگي پدې کې ترقی دا د مخک صورتنا التينکدار یعنی خړوال ذکر کړو نو داغه نرست انتصار ده یعنی به ترتیب را دړېدل د استورو نو اسمان به ترنه خالی شي و ایذل بحار و او پوجرات او کله چې دریابونه روان کلي شي او بیا ولې شي پدی کې درم حال له ترقيده ما قبولنه چې پاغي کې سوجرات ان ډک بکړي شي او دلته تبجير دې نه پمختم زک باندې با روان کلي شي او یو بل سربوم غټ کړي شي و اذا القبور بوسرت او کله چې قبرونه والا به راوچات کړئ علمت ما نفس ما قدمت واخره تو په بشار نفس په اعمال چې مخ کې لګل دي او رسته پرې خدي دې کې مون مخ کې ازو توجيهات کړو یو مانا دادا چې د ملک نه مخ کې لګل دي واخره او د ملک نه رسته پرې خدي دمه توجی معنی دا دا قدمت کډې دی واخره او پریخې دی نه دی کډې یا ایه الانسان ما غرک بربکل کریم ای انسان چی چیز دوقدر کتا تا پربو چدایزت والا دے بربک پرب ستاباند الکریم چدایزت والا دے مراد په دوکا کې دولو هغه کوو راو شرک او تکذیب او ګناونه کولې او دای چې الکریم د لفض د زيت زورنه د پاره ده یعنی الله تعالی کرم او رحم کړده او اے انسان ته د غنا حسین کې نو ده د ډېر زورنه د پاره ده رب ستا الکریم چې د کرم والا ذات ته الذي خلقك فسوّاك فعدلك دا شزات ته چې ته پیدا کړې بسواکا نو برابر کړې ته برابر کړې ته فعدلك او نه قدوالایکلي بسواکا انې پران دامونه لاس خپې سترګې او غیره برابرې جوړې کړې دي فعدلك نو علاوه دې تعالی را ارصاته او شکلته چې د الله تعالی خوښ دي او یاد تخبيب په معنا د تشديد دی یعنی قد وقامه وندامونه معتدل جوړ کړي دي نه ډېر د اوګود او نه ډېر لاند سي اي سورتم ماشا ارکبک رکبک په ار شکل کې چالا وختل نته جوړ کی کلا بل تو کذبون بالدين کلا اچردا سن د بکار چته دوکه شي بلکه تاسو تکذب کوي د ورځ د جزاء د قیامت نه انکار کوي هغه درو ګړنی و ان علیکم لحافذین او یقینا فتعسو باند مقرردی حفاظت کون کې ملائکه دا مراد د حفاظت نه حفاظت د عاملونو د انسان دي يا عمومي ساتنه كون کې دي کرامن كاتبین کرامن عزتمند دي كاتبین اوليكون کې دي دا کرامن الله تعالی باندې عزت والا دي او كاتبین ټول عملونه خاوبت په صاحبو کې لیکي کی دا لدې د فارچ په قیامت کې دا حساب جزا او جزاء معامل او کړی شي يعلمون ما تفعلون ويګ راز چې تاسو کوي دا دينه معلومیږي چې کوم کارونه په فعل کې نه نه راغلي لکه پټه اراده او نیتونه نو دا غينا دا ملائک خبر نه لري ان الابراره لفي نعيم يقينا ان كان خلق با خام خه په نعمتونو کې وإن الفجار لفي جحيم أو يقين البدكار خلق يسلون با خام خاب يسلونها يوم الدين وأن نوزي باغيتا برزد جَزَاءَ وما هم عنها بغائبين أو ندي إِذَا داغينا يعني مراد دي دا دادي دا دا چې د جهنم نه دی ویلم هي د پاره امن شي بار کېدل او نو ور باندې مرګ او راحت رات لشي نو مطلب دا شنيش کېد چې راچې ته به ټپټ شونه پټېدل نه شي و ما ادرا کما يوم الدین او شپوي کتالر چې څه دا ورځ د جزا ثم ما ادرا کما يوم الدین بیا شپوي کتالر چ سه دا ورځ د جزا دا تکرار د فار د زیادت تاکید دی چیرې یعنی سومره لوی شان ده داغه دوه ګدوال او داغه د دا hebatونو ډېر لوی شان ده ول ورځ ندا یو ملاتم ليكونفسل لنفس شيئا هغه ورځ چې یختيار بنلري اس نفس د پاره د بل نافس شيان اټسيز د اټس اختيار باندې لري وال امر يوم يد لل الله او ټول اختيار په غوړس کې د الله وي اوس په دنیا کې هم يختيار صرف د الله تعالی ده لیکن تخصيص د اخرت په دی وجه سره وک چې په دنیا کې بعض خلک د شرکت داويم کوي اخرت کې بادام نشي کېدلې بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمتففين سورة تدفيف أو ديتا سورة المتففين هم وي دا سورة درياتي أوم سورة تي مسافيكي فدي سورة كي زجر دي فاغا چابان دي چاوغوي غلط أعمال أو قيامت فكر نشتا اغ او راج تپیکن مشتا چې خلک برب العالمین تو دريږي خپل عمل ناموت تپیکن مشتا چې پاره کې د بد او خلک کیږي وایل للالمتففين تبايده پاره د کمی کوونکو تدفيف چې ده نقصان کول او تویل شي پلک چې سرا بیا تدپی په دوه قسمه دی یو تدپی ظاهري چې معروف دی یعنی په تول او پیمانه کې نقصان کول دي او بل تدپیف معنوي دي یعنی څنګه چې په کله وزن کې تدپیف کې ګدارنګ پاو د اسمانځ او خبرو کې تدپیف شتله نو خبرو کې دوم څوک زیتې کم نه کین وایلو للمتففين هلاکت دي د فار د کمی کوم کو الذين اذا اجتالوا على الناس يستوفون اګهسان چې پیمانه اخلي د خلقونه یستوبون نو پوره اخلي و اذا قالوهم او وزنوههم يخسرون او کله چې پیمانه کې یاغويلا یا طول کې یاغويلا يخسرون نو کمه کوي الا يظنوا ایا ګومان نه کوي ولای کده خلک ان هم اوعوسون چې دوی به دوباره ژوند وکړي شي دوی دا استپهم د پاره د تعجب ده او نه په د ژوند سره نه په یقین التزامن راغلا چې یقین په باس بعد الموت خو در کینار چې ګومان هم نه کوي ګومان یې نشته ولك جماني وي ندي بد د کار نزان ساتلې وي ان هم مبعوثون ليوم عزهم چدوې با دوباره جو اندې کړې شي دا غ لوی ورځ د پارا يوم يقوم الناس لرب العالمين ارى جو بدرې کې خلق رب العالمين كلا ان كتاب المجار لبسجنا کل اچرے دا شنه دا, دا, دا نا پکار د غین کال د قیامت نه پکار نه دی یقینا لکل بجارو د بدکارو خامخافس جنک دی لکو د پوجارو پس جنک دی دا د دې مطلب دا دی لکا دلته دنیا کې د حکومتونو کې د نبی شریعه یوه واجدا پلانې پلانې نیول پکار دي د جیل راوستل پکار دي سجین دا سجنه نه د دوی د دو دو پارا چې ده سجندې د زندان تراوستل پکار دي نو مونې لیکلي به دوی سس عملونه کینو هغه عملونه هم دلته راولل کیږي دلته لیکل کیږي او چې کله دا روح او زین روح همدالته لګلې کیږي نو دوی دو عملونه مولې کلې شي روح ملتزي نو یقینا عملنامه او کتاب او لکل د بدکارو دا خامخ په سجین کې سجین دا زندان دی د تنگ دی د ټول عالم نخکته دی هغه ته اسفل الصافلين ام ولې کیږي نو دا نوم د یو دفتر دی چې په هغه کې عملنامه دپو جالو پرتيديا واغا دوه دو عملونه په کلی کې کلی کیږي وا ما ادراك ما سجینا سپوي کتالارا چې چې دې سجینا کتاب مرقوم دا کتاب دی کلی شوې یعنی دا یو دفتر د ريجستر دی وایل يوم اي دل المكذبين تبايذ فدغ ورست تکذيب کوونکو لارا الذين يكذبون بيوم الدين ارکسان چاغوی تکذیب کوي د ورځې د جزا او ما یوکذب به الا کل موتدی نسیم او تکذیب نکید د غو رازی ماګرم هر د جنت ورتون کې او ډیر ګونانګار اذا تطلا کله چې ولشتل شي عليه آیاتنا باغ باندې زمون غاتنا قال ساتر الاولین واي دا خو درو قصې دي د زړو خلقو اساتير الاولین د پوخانو خلقو قصې دي زړه او د درو قصې دي کلا بر ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون قل لا چرداس ندا بلکه زنګ راغل دے پزنون ددوي په او دا غاملونو چه دوی کاولو قل انهم عرب بهم يوم يذ لمحجوبون قل ندا داس یقینا داخلك درفلنا ان داغت د دیدارنا د دیدار داغنه په د اورز کبا په پاردو کی ان منه بکلیشي خاوندان د حجاب وي او دا دلیل دي چې د الله تعالی دیدن کې دي شي زکه چې محجوب د الله تعالی صفات نه دي بلکې دا د کافرانو صفات ده دوی به بنکړې شي د الله نه نو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ او امام شافعی رحمهم الله دلیل نه ولې دي چې مؤمنان به په قیامت کې د الله تعالی دیدن کوي زکه چې ک مؤمنان هم محجوب وي نو د کافرانو د تخصیص لپاره څه وجې نشته کلا نه داسې ان هم یقینا د دا کافرانو داخله او ربهم د خپل ربنه ان د دیدار دغه نه به په دغه ورځ کې په پردو کې ان باندې بکړشي ثم انهم لسوال الجحيم بعیقینا ضرور داخلیدونکې دی ورته ثم يخالو هذا الذي كنتم به تكذبون بیا بوول شي چې دا غسیده چې تاسو دا غې تکذب کوو كلا ای چې دا شنادا چې کم تاسو ګومان کوی انک تعب الابرار لا فعلین بشکا کتاب او لیک د نیکانو دا خام خافلین کده د نیکانو خلق نمونه په کلی کلي شو دی او دا غوی اعمال ملتزی کلی کیږي او کلی چې دا غوی نه روح او ځینو هغهم التزی نو الین دعولونه ماخذ ده او دا د خاص مقام نوم ده چې پاکسر اورا وتو کراغلي دی جدا پووم اسمان کې د اودار استلان ده نه پډیر اولو باندې مشتمل له نو د دې وجنه د جمه پسغې سره د دې نوم کې خود له شو الیون کتاب مرقوم دام دفتر دی کلی شوې یشهدو ال مقربون حاضرېږي هغه تا هغه مقربان د غان د الله مراد د نه ملائکه خاص دی څوک نوای چېرې شيطانا نو څوک بلال شي ګوتی وکوي او زمانم بپن کوي لیکي کی. نه دې تاغه خاص بندگان مقرب ملائک د الله تعالی اغه او تحاجریږي او دوم احتمال ده چې مقربون مراد نیکان بندگان مراد دي نو معنا دا چې په حزب د موزاب سره چې اعمال د مقربینو اغه ته حاضرېږي ان لا برار لا في نعيم يقينا نكان خلق با ب نعمتونو کوي على رايك ينذرون په فالنګونو باندي بي او ګوري با دادہ شو چت تختونه دي په چت زيباندي چيلاندي بطول هر څه د تخکار د تنګ او جوول زينه دي چې سړي زله فکر اقيد شي لکه په وچت غونډي د سړي کوروي او به او چ ذیو په کټ کې مناسوي لون دي منتقي طول تخکاری تعرب په وجوه هم نظره النعم تبف جنف مخونو دا وي کې تازګي ده نعمتونو يا الله زمونږه نصیب کې يسقونا من رحيق مختوم سقول کیږي کی با په دوی باندې دا شراب خالصو مختوم جب هغه ی باندې مہر والے شوی ختام مشکو او مسک مہر دا غیب موشکوي موشکو خوشبوئی به ترازي او ختام نه مراد هغه اخر ده دي باغ موشکوي ولیکله شوی شربت شیشکی په اخر کې دا شخټه او خرابته وي نه د دې اخر به موشکوي خوشبوئی به ترازي پاک صاحب بي وا فذالک فلیتنافس المتنافسون او پدی کډیمنه وکیمنه كونکی او د دې د فار د خواريو کی یعنی د انسانانو په تبیید کې خو تنافس تا نو دا تنافس جناب طرف ته متوجی کی کنا او مراد تنافس نه هغه اخلاص او اتباع او سنت ته په تمام ژوند کې یا <سؤال> هغه سره د جنت نعمتونه حاصل یږي ومزاجهم تنسیم او ګړوند د غیبه د تنسیم چینه نه ای تنسیم چی شته عین یشربو به المقربون اچ ندا چې سکبا داغینا هغه دې خلق د الله تعالی تا ان الذين هاجروا كانوا من الذين امنوا يضحكون یقینا راکسن چې جرمونه کړی دی او دوی چې مؤمنانو پربه خندا کوله و او اذا مر بهم يتغامزون او کله چې با ورترېدل په دوی باندې يتغامزون سترګې به واللې سترګې به واللې یو بل ته د پاره د تحقیر دا غوي چې هغه را دوی تا و اذن قلبو اله اهلهم قلبو فكهين او څوخه چې بده و واپس خپل خلقو ته خپل کورته نو واپس کېدل به خوشالي کونکې اهلهم مراده دینه د دوی, دو دوی تابعداران او مقلدین دي فكهين خوشالي او لوی به کوله هغه ما سره چې دوی به مؤمنانو په شک کړي وي یعنی تابع داران او تبه خپل نو توب ذکر کو چمنګ مومنان څنګه ذلیل کړو څنګه خبرین پوسیو کړي وایدار او هم قالو ان ها ول لذالون او کله چې به ولې دل دي مومنان لرا نو ول با دوی چې خین انده کسان دي چې خامخه خا گمراهان دي دا بدون شو دي بلا رونکه دینه پرېخه ده دا خبره به په څه کولي و ما ارسلوا عليهم حافظين او ندی لګل شوی دوی په غوي باندې څوکي کوونکی دوی خدای هغه څوکیدارانه او ذمہ دارانه ندی مقرر شوی چې دوی په غوي باندې فتواګانې لګي فل یوم الذین امنوا من الكفار یضحکون ننن لوازب مومنان په کافرانو پورې خندا وکي مخک دنیا کې کافرانو خنداګانې کولې نن با الله کافرانو داسې ذلیلې کې چې مومنان با اور پورې وخواندي علل رایکې دوی با په تختونو باندې ناڅوي وینځورون او ګورې با مراد نظر نه دلتا نظر کولې حال د کافرانو تا حال سو ایوال کو فارو ما کان یفعلون آیا بلور کش کافرانو تا دا کارونو چې دوی کول نو د قتل کنه نو الله ته تاسو کې چې څنګه شو بلور کښوا او بلور کښوا بسم الله هر رحمان رحیم اذا السما شقت سوره انشقاق دا سوره ته هم صورت په تطبیب مسافی کې او دا صورت مکی صورت په دې کې اثبات د قیامت بایانيږي په ذکر د احوالو د قیامت سره اذه سماون شققت کله چې اسمان ووچوي واذنت لربها او وکید حکم در خپلتا وحق تو العقد وکید انشق قد السماء لرم حالت السماء دي اول با فتحرج او فرج راشي او دروازه بشي دو مغه كشت چې رنگ او شرمن به لريشي در مين فتارو شلرم انشقاق ته پدي کې چې او بشليغي ويدل ارض مدته او ور کله چزمه کراخ کلي شي والقت ما فيها وتخلت او با غورځي اغا چې پدې مزکه کې دي وتخلت او خالي بشي دا مزکه براخ کلي شي په داسې طریقه چې کند او غرونه وټیلري شي او حدیث کړه عزيز دا سې طریقه سره براخ کلي شي لکه سرمن چې راخ کلي کیږي نو مړو نه به خالي شي او دا ټول په دې دلالت کوي جدا منزك أسمانه نختمي جينه بل كبدليه لربها لِرَبِّهَا وحقته أو حكم دراخلته أو لا وكيدي يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقي اي إنسانا يقين أنت مُشَقَدْ كونك أو تلونك أخبر ربتا کات حن پموشحت کول سره په ملاقات نو مخامخ کې دن کې دا سره بس سره ملاقات به شي فاما فا منوت یا کتابه به يمينه پسره غسو که ورکل شي هغه عملنامه داغه په خلاص باندې په خلاص داغه کې عملنامه ورکل شي فصاو په محاسبه حسابا يسيره نور دای چای صاحب باور سره وکړی شي حساب آسان نو دا ارزقدرته ده چې دا دې کړلی دا دې کړلی او کله چې ټول شي ولې کړل نو بیا غا هلاک سو و ين قلبو الاله او واپس به شیخ په اهل تا مسرورا خوشاله کړي شوه و اما منوت کتابه ورا ازهره او هغه څو ورکرې شي امن نامه داغه روسته د شاهد هغه نه دا چاپلاس باندې چې دا به په شاهد طرف نه به ورکرې شي په چاپلاس کې فصاو فیادو صبره نظر دې چې غوالي بالاکات خولم یعنی زنده په اړه بالاکات او تبای غوالي په طریقه د دعای شر سره او یا په طریقه د استغاثه سره بوي ای افسوس حلاک شوم او تبا شوم و یسلا سایرا او داخل بشی گرم ور تا انه کان په اهلی مسرور یقینا ود پخبل اهل کې خوشاله پخبل کور کې خوشاله یعنی په دنیا کې په دوی باندې غمونه او تکالیف نو نو راغلي د بندګۍ د دعاواتو د جهاد نو ځان په دعوته جهاد او بندگی د الله کې ځان نه واستړی کې نو داغه د وجه نه با فاخرت کې په تبعي او تکلیفونو کې اخته شي ان هو زان الله لن يحور یقینا د ګومان کو چې د به ونګزي الله تا الله ته واپس نشي بالا ان ربه کان به بشیرا بالا ثابته دا یاقینا ربدد کان به بصیره دیدل لر لدونک فلا ندادس او قسم به شفاکه ز قسم کوم پاغه سرخید ما خام ول لیل او پشپا باندې و ما وسقو غس چراجه مشی پشپا کې پشپا کې ټول چیزونه دورځه چخوار شوی نو غ خپل خپل زل رازی او راجه مشی والقمر او قسم کوم پس پومې باندې زه تا څنګه کله چې پوره شي نو پنلسم باندې پوره کیږي کمال ته ورسیږي نو دا پوره شي او دکشي اول وړي نو بیا بدامه دمه پوره شي لا تار کابون طبقا عن طبقا خام خاص عربه شيطاسو پیاو حال روسته د بل حالنا لک اول معزومی بی ځوان سی به بودای سی بهمل سی بازخ سو انده روسته د قیامت دا ش حالت نه دي فما لهم لا یؤمنون پس دوی لره چی ایمان نه راوږي واذا قرئ علیهم القرآن لا یسجدون او سوخه چول استلی شي په دوی باندې قران نوده سید نه کئ یعنی سید الله د پاره نه خاص کئ بلک غیر الله و سره شریک جوړی بللذین کفروا یکذبون بلکه هغه کاسان چې کافراندی نو هغه خو تکذیب کئ والله اعلم بما يعون الله خپوی د پاره شباند چې دوی جمع کئ باغ پولوز لون او سينو كه بغض او دشمني د مؤمنانو سره اغه جما کوي بابا شرهم بعذاب اليم پزيره ور کدوې ته عذاب دناک الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر ما کسان چاغو يمان دا وړه ده او عملونه کړې دي نیک لهم اجر غير ممنون د دو دوی د دو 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 پاره ثوابونه دي نقط اكيدن کی یعنی بے بي انتہا ډیر زیات دي درانو اوریدونکو نن ننۍ ترجمه هم دوم روا تر بل خبرونه مو په الله سپارم وصلی الله علی النبی و علیه و سلم خالق دنیا د ټولو قرآن د مولا غنی مولا سبحان الله